د ټینسز مسله ختمه. نن به تاسو زده کوئ چې پریزنٹ کنټینیوس ټینس څه ته وایي، دا موږ په خپل ژوند کې کله استعمالو او څنګه به استعمالو. نن دا مسله 100% ختمه. اوس پریزنٹ کنټینیوس ټینس څه مطلب دی او څه ته وایي؟ نو ګوره د نوم نه ظاهره ده، پریزنٹ وایي موجوده، کنټینیوس مطلب جاری او ټینس مطلب د کار. نو موجوده وخت کې چې کله یو کار جاری وي د هغې لپاره موږ استعمالو څه شي؟ present continuous tense, an action that is happening right now. اوس که پرس کا په موجوده وخت کې یو کار یا کیږي یا جاری وي د هغې لپاره موږ یوز کوو present continuous tense. د ټینسز د کول نه مخکې تاسو ته پکار دي چې دې رول باندې ځان پوهه کړئ. که اوس هم په دې رول ځان پوهه کړو نو مخکې به د ټینسز څه وي؟ اسان وي. ګوره دا کوم helping verbs دي، صحیح ده؟ am is او are. د I سره موږ همیشه لګو am، he she it سره به دا سنګولر دي، دې سره به لګو is، you we دې سره موږ لګو are. نو په دې به امید ساتم ته به ښه پوه شئ. صحیح ده؟ نو اوس فرست نمبر سنټینس چې کوم سټرکچر دی دا سټرکچر ډېر زیات امپورټنټ دی. که دا دې هم یاد کو نو مخکې به د غونډ سټرکچرز به اسان وي. صحیح ده؟ اوس ګوره دا افرمیټیو یا سمپل سنټینس سټرکچر دی. فرست نمبر به څه راشي؟ سبجیکټ به موږ ولګو. صحیح ده؟ اوس سبجیکټ څه ته وایي؟ د ډوئر اف ان ایکشن چې کوم په جمله کې کار کوي. لکه I am playing cricket، دا I پکې سبجیکټ دی، زه پکې کار کوم. صحیح ده؟ بل به موږ ولګو helping verbs، کوم is am او are. صحیح ده؟ بیا به راشي verb اصل کې وایي ایکشن تا کار ته وایي. د دې وربو د دې فرست فارم به راشي، دې سره به موږ ولګو ing استعمالیږي د کنټینیوټي لپاره، د کار جاری کول لپاره. صحیح ده؟ بل به اخر کې ولګو object. اوس څنګه دا جملې باندې ځان پوهېږئ. ګوره I am coming. صحیح ده؟ I پکې سبجیکټ دی. صحیح ده؟ دا پکې helping verb دی، دا پکې څه دی؟ دا پکې verb first form دی پلس ing اوس موږ لګولې ده. د دې نه پته ولګوه چې دا کار جاری دی. I am coming او میں آ رہا ہوں. ګوره I am coming، د کامن پکې شو او کنټینیو. دا سمپل جمله ما ځکه ولیکله چې په سټارټ کې غټې او اوږدې جملې لیکل نه پکار، ځکه چې په هغې کې به ټو وغیره سره راځي که نه نو تاسو به کنفیوز کېږئ چې دا پکې څه. صحیح ده؟ نو ځان پوهې کې یو سټارټ د سمپل نه واخلئ، بیا ورو ورو سړی څه ځي مخکې ځي بیا. صحیح ده؟ بل جمله ده که نه چې she is preparing for examination، هغه د خپل ایگزامینیشن دپاره څه کوي؟ تیاری کوي، لګیا ده، کنټینیو دی کار. صحیح ده؟ نو پریپیرینګ اوس هم لګیا ده، تیاری کوي. نو شي پکې سبجیکټ و، شي سره موږ از ولګو هیلپینګ ورب. پریپیرینګ د ورب چې کوم فرست فارم دی سره موږ ولګو ing د کنټینیوټي دپاره. فار څه دپاره؟ ایگزامینیشن object شو. صحیح ده؟ اوس په ستاسې کوېشن راځي تا ته لګولې object او دلته object نه یې لګولې. نو object لګول پکې ډېر زیات ضروري نه دي. صحیح ده؟ که پرس که د ورب سره ing راله بس دا هم کافي ده، دا موږ ظاهروي چې دا کار جاری دی، شروع دی. صحیح ده؟ بل تر نمبر एग्जांपल ले your brother is calling you، आपका भाई आपको बुला रहा है، मतलब ستار ورته سکی تا غواړي. صحیح ده؟ نو دا کار جاری دی calling، اوس دی غواړي ing کنټینیوټي ده. صحیح ده؟ بل دی she is going to her home، هغه خپل کور ته ده روانه ده. صحیح ده؟ نو going ور فارم دی ing اوس موږ ولګو، کار کنټینیو دی، جاری دی. صحیح ده؟ you are learning English، ته سکی ته اوس انګلیش اوس زده کې، ویډیو ګوري انګلیش زده کې. you are learning English، نو learn first form of verb ing. صحیح ده؟ سبجیکټ سره موږ ولګو are helping verb، موږ خبره کړې وه چې you we دې سره موږ لګو are لګو. صحیح ده؟ learning learn verb دی ing اوس موږ ولګو انګلیش. نو د دې فارمولې مطابق ځئ چېرته به هم نه غلطېږئ. صحیح ده؟ نو دا خو سمپل او افرمیټیو سټرکچر. اوس د دې موږ نیګیټیو سټرکچر څنګه جوړو نو راځئ هغه هم وایو. اوس ګوره هم هغه سمپل سټرکچر دی، هغه سټرکچر دی، خو دې کې موږ تش یو چینجنګ. اوس هغه چینج څه دی؟ هیلپینګ ورب نه پس دلته موږ ولګو څه شی؟ ناٹ. صحیح ده؟ دلته موږ ناٹ ولګو پلس سبجیکټ هیلپینګ ورب به راشي، په تل پوزیشن باندې به ناٹ راشي، بیا به ورب فرست فارم اف ing به راشي، بیا به راشي object. صحیح ده؟ دا د نیګیټیو سنټینسو د منفي جملې سټرکچر دی. صحیح ده؟ اوس دا جملې کنورټ کوو نیګیټیو سنټینسز ته. ما ول څه ولګو منی سبجیکټ آی سم موږ لګو ام هیلپینګ ورب، موږ خبره کړو ناٹ به موږ لګو په تل پوزیشن باندې، نو ناٹ. صحیح ده؟ not coming د ورب سره موږ څه ولګو ing ولګو. نو I am not coming، زه نه درځم، I am not coming نو. صحیح ده؟ نیګیټیو سټرکچر دی. نو سبجیکټ هیلپینګ ورب ناٹ په تل پوزیشن باندې راغلی، دا ظاهروي نیګیټیوټي. coming څه ظاهروي؟ کنټینیوټي ظاهروي. I am not coming زه نه درځم، نه یم در روان. صحیح ده؟ بل دی she is not preparing، هم هغه جمله ده خو صرف پکې موږ څه ولګو؟ ناٹ ولګو. for څه دپاره؟ ایگزامینیشن دپاره. صحیح ده؟ she is not preparing for examination، هغه د خپل ایگزام دپاره څه کوي؟ تیاری نه کوي، کنټینیو دی، نه کوي، بس نه کوي. صحیح ده؟ نو she is not preparing for her examination. صحیح ده؟ بل دی your brother
your brother is not calling you صحیح ده ستا چې کوم ورور دی هغه تا نه غواړي your brother is not رالی په third position باندې دا به د هر sentence په third position کې لازمي لګي not صحیح ده بل sentence دی for number چې she is سب ولګو ګوره subject to helping verb is ولګو منګه not په منګ ولګو بیا بس ولګو من خبره کړو چې دا verb first form سم منګ ولګو ing نو سب ولګو go first form ing بس منګه add کو ing to her home going to her home هغه خپل کور ته نزي not رالی نه not مطلب څه دی نه دی صحیح ده بل دی you are صحیح ده you are not learning English okay تو English نزده کې you are not learning subject to helping verb من خبره کړو you we دې سره موږ لګو are یا موږ د سیم لیکلی شو چې they are not learning English او English نزده کې یا د سیم ویلی شو چې we are not learning English کبر اس کا دې سره موږ is او am نشو لګولې am به همیشه لګي د I سره is به د he she it singular name سره لګي صحیح ده او are موږ لګو د you we دې او د plural سره صحیح ده اوس پته پوه شوې نو you subject to are helping verb not پتل position باندې ولګي صحیح ده ځکه چې negative sentence structure دی learn first form of verb دی موږ سره لګو ing د continuity لپاره بل موږ لګو اخر کې object to English اوس وستا complete شو affirmative او negative structure اوس لکه یو بل structure هم پاتې دی چې هغه ته وایي سوالیه interrogative sentence structure هغه هم ډیر simple structure دی دا چې کوم helping verbs دي دا is am are not پته هټاو کو صحیح ده not پته هټاو کو دا چې کوم helping verbs دي صحیح ده دا براوړو مخ کې sentence په structure کې او بلګو is صحیح ده am او are دا بلګو په start کې plus سب بلګو subject plus verb ing verb the first form سره بلګو ing plus object اخر کې براشي question mark صحیح ده وسنګا د دې sentence helping verb څه ده am ده صحیح ده am subject کم ده I او verb کم ده ing وسمنګ ولګو صحیح ده am I coming آیا زه روان یم am I coming سیده تاسو شوی دي چې am I coming نو ګوره subject کوم چې helping verbs دي هغه په لوبه کې موږ لګو به به subject راشي I he she it you we they وغیرہ صحیح ده بیا به د verb د first form سره ولګي ing په اخر کې question mark نو جمله question سوالیه جمله څه شوله تاسو complete شوله جوړه شوله بل چې کومه جمله ده she is preparing for examination اوس په دا څنګه کنورټ کوو یار نو سمپل طریقه ده ګوره دې فارمولې مطابق ځه نو کامیاب وي صحیح ده فرست نمبر بس موږ ولګو د دې helping verb څه دی is دی is څه ولګو subject she ها is she verb څه ولګو prepare ing څه ولګو د continuity لپاره is she preparing for examination آیا هغه د خپل exam لپاره تیاری کوي او کنه کوي is she preparing for examination لاست کې موږ ولګو question mark صحیح ده نو اس څه شي دی helping verb دی subject verb سم ولګو ing صحیح ده بیراله object صحیح ده بل بده your brother is calling you your brother ستارور الک واحد دی که جمع ده it's singular واحد دی نو پسند کې question راولا چې موږ ویلو چې he she it سره موږ singular name سره موږ لګو is لګو نو is helping verb موږ ولګو څه شي first بولګو is صحیح ده your brother subject بولګو your brother is your brother calling you آیا ستارو ته کال کوي یا مطلب تا غواړي is your brother calling you نو simple sentence شو بل she is helping verb را مخې کو is she subject is she going to her home is she going to her home آیا هغه خپل کور ته روانه ده مطلب روانه ده کار جاری دی ها going ing ده you are learning English سب ولګو helping verb څه شي دی are دی دا را مخې کو are you learning English آیا تو English زده کې صحیح ده بل مې شو چې are we learning آیا موږ English زده کولای شو are they آیا هغه English زده کوي صحیح ده are they learning English simple sentence structure دی اوس خدا ما ولیکل simple جملې زنګ په ژوند کې نور بلا هم په سونو په زرګاو جملې دي تاسو هغه هم د خپل ځان استعمالولای شي لکه څنګه زم کنه چې I am going to school am simple structure شو I am going to school ته روان اوس موږ څه جوړو نیگیټیو څنګه
I'm not going to school. زه سکول ته نه یم روان. صحیح ده. انټراګیټیو سنټنس سټرکچر اوس به موږ کوېسچن څنګه څنګه کوېسچن نو د فارمولې مطابق لاړ شي چې am I going to school لاس کې موږ ولګو کوېسچن مارک. آیا زه سکول ته روان یم نو سمپل سنټنس سټرکچر دی. اوس یو بل سټرکچر زموږ نه پاتې شو. اوس دی دا سټرکچر که پرز که موږ WH والا ورډ استعمالوو موږ به کوېسچن کوو هغه نیګیټیو وي او که پازیټیو وي. اوس موږ هغه په پریزنت کنټینیوس ټینس کې څنګه کوو. صحیح ده. نو دا سمپل سټرکچر دی. ما چې د کوم سټرکچرز هم وکړل د دې ټینس باره کې نو تاسو په دنیا کې په هر ګوټ کې دا استعمالولی شي او دا به 100% کریکټ وي او تاسو دې نه هر قسمه جملې څه کوئ جوړولی شي. صحیح ده. اوس فرست نمبر دی چې کوم سټرکچر دی هغه څنګه دی موږ ولګو لومړنی WH والا چې کوم ورډز دي لکه ویر واټ وای وچ وغیره کنه. صحیح ده. بیا به ولګو هیلپینګ وربس ایزو ام آر بیا به راشي سبجیکټو بیا به مین ورب سره به راشي فرست فارم اف ور به راشي ING او object لاس کې به کوېسچن مارک لکه څنګه where are you going tonight تبا نن شپه چېرته روان یې مطلب چېرته به ځې. صحیح ده. نو where څه شی دی WH والا ورډ دی. یو سره موږ لګو are helping verb are you سبجیکټ شو ده. going verb سره موږ لګو ING صحیح ده. object to لاس کې کوېسچن مارک تبا نن شپه چېرته ځې. بل دی why is he not talking to me یار هغه زما سره ولې خبرې نه کوي. صحیح ده. Why is he not talking to me? Be the which phone are you using? अलग तक कम मोबाइल यूज के कम मोबाइल इस्तेमाल है. which जो से शो WH वाला वर्ड शो phone which phone are you using? लास्ट के मंगोला क्वेश्चन मार्क. तो द प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस टू हम कंप्लीट शो तो पे बल वीडियो मिला वीगो चैनल से सब्सक्राइब करिए फॉलो हम करिए. वस्सलाम.